ای زما خوگا وطن خام خادی جوڑوم دوا دا پورا کوم سپیری دخت بدی گران پر تو افغانستان برکنا شرکت عمومی اجرایوی رئیس د چین هیواد لسفر سر وقتل For the different part of the electricity that they would like to invest here. د افغانستان برښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر د خپل کار په دفتر کې د چین هیواد له سفیر جام شینګ سره د لیدنې پر مهال افغانستان کې د برښنا انرژي د منابعو او په هغه کې د پنګونې په اړه هر اړخیزې خبرې وکړې. نسکه د افغانستان برښنا شرکت عمومي اجرایي رئیس د برښنا انرژي تولید برخو کې د شته فرصتونو په اړه معلوماتو سره سره هر اړخیزې همکاري ډاډ ورکړ. بلخوا د چین هیواد سفیر جام شینګ د برښنا له عمومي اجرایي رئیس څخه د مننې ترڅنګ د پنګوالو د هڅونې او ملاتړ هرکلی وکړ او زیاته کړه موږ افغانستان کې د انرژي په سکتور کې د پنګونې لپاره د یاد هیواد د خصوصي سکتور د پنګوالو د پمراړولو ظرفیت لوړونې او تخنیکي برخه کې پوره همکار شګې.